गढ़वाले जुने दावत नरमान कविना बुर्जल देवो तब के नवे शुरू को पनाम द खुदे ची बखुन के मेहरबान दे हजरत निजी मलगरो दासीदा ची इमरान देवाना दागने द बाने शेरु ना और हम खोवाए हो रही नागा जिन्हें खलक परिख्तिया देवाने जिन्हें खलक परिख्तिया शेर लिखे मुराना संग यार शेर रात हुआ है क्या सर जी वे यीशु शेरों ने बोला हम बेबियों का जल हुआ है पशाड़ो दस्त बांधे कर ग्वाड़ी वो ज़मान्द तेरावल हम लोई हुनार ग्वाड़ी ज़मान दा द्वस्तर की नूर हिस्ना ग्वाड़ी वो गुला दीदार स्ताद बशार ग्वाड़ी خدایا پا مون که اتحاد پیدا که اولون با نور سخو بس نظر غواری و حسی نشی ساز و سور هم پس کیگی و دا زخمی زلب تکور هم پس کیگی و چی سنه خوره بدبو ندرومی دخلین و مخترانو تا پیغور هم پس کیگی و ما تشپانه با سوک سزان پوری پریدی ما تشپانه با سوگ سزان پوری پریدی و دوی آرام خو رور و رور هم پسکی ویچ وجود دیوار لور کرو ده گلپان اینو لوی خدای اللہ و لور هم پسکی بغیره تارا تماوی پختونیم و زورور یارا زور هم پسکی وی خلق وای دیوانه ده نپوهیگی و روغ خلق کل کور هم پسکی بل وای دیوانه میرا بانی سر شیر دیوی ده سنا چی محبت نیشتا و محبت شتا زمون قسمت نیشتا ایخ کلو دیو بل سرمینا که او دینا غور عبادت نیشتا بی بیا با دولت بی خو جانان بنایو سی جانان شتا دی دولت نیشتا و دخکل مینی تا هنر پا کار دیو پا مونکی دوم را سیاست نیشت شیر دی منصور سی بخیری یو شیر بوای وی هرچه تا ما که وزمات سادگی خبری و پخ پل خانده کل کورا پوری ما خانده و سلام هرچه تا ما که وزمات سادگی خبری و پخ پل خانده کل کورا پوری ما خانده و یا وی دخپل دبل وطن دا دانشور و ناس تا خوان نکدی دبل وطن د دانشور و ناس تخوان نکلی و دخپلی خوری لیوانی پسایدی خلایی و عجیبا چل ده نس جان و نپهچان سرا و ده خکولی خکولی قدرتی پسایدی خلایی نه لیوانا اولی ده دنیا دست لر غل داری گرده دنیا نما اولی ده وقتی کل استرگو که وخ که رازی کل بلا مایسکی گی ولی نه سر جیس خاص مساله خو نیشتا دا بس اسی کلوار اخپل مرز دا وجنا لگ دا سی سو چل دا لگ ذهنی کم زوردیه دا وجنا دا سی تو خم خلی وانی بزان پویگی چی ٹک نئی وان نو دوم را خو پویگو بزان وان نه اللہ دی خسا تا بل را چی مڈا جون بکو کار سنگا دے سنگا دے خیال دے بیل او خبائی کو انشاءاللہ آر سنگا چی دے او صورت ہوئی یا سیم دنیا نیم گڑی دا کسوک خدے کسوک بد دے زیبا بیل او دے سور جی جون دے سول جی دی تیری بشی مڈا شیر دے مانا خوشیر دے خواگا مقصد ہم داو چی شکر دے که دا جون دا چای انتظار نکه کنه نزو خوبای وجل اومو کنه دا که وارد سریخی ترکی گرار سنگ تیری منصور سن تاسو که یو آغا غزل وی مهربانی بوی تاسو وی لو کولی شما گچو و نور یا دیوانه را تا پرمایشو کو
د وختي نه لګي ام چې د صفایش پوره کوم نو پاولنی زل باندې سکلم ورته چې روټه خور کړم چې وبس کو خدا سو نه منل خدا غزل فرمایش وک نو چې بس هغه ورته ویم باندې چې هغه خبر زما پستر کو کې د سوال نه وا هغه خبر هغه خبر زما پستر کو کې د سوال نه وا هغه مې نه خو مینې ته لیوال نه وا یا ما پسې خپو یا به بل څه چلو یا به ما پسې خپو یا به بل څه چلو خو چې ډولۍ ته ورختله نه خوشحاله نه وه ګیړې وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم ګیړې وړی شم لو کولی شم په ګوټ کې خیم زما واسې په نصیب کې کلیواله نه وه هغه هوښیار وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه هوښیار وه د مخکې نه ډاډه اوسېده هغه چې تله هغه زما په رنګ بدحاله نه وه ما ته اکثر به یې خندل چې بنګړي چال اخلي ته په مخ بیا په هر شعر جاڼې کړه یار ګلاب ګلاب ځواني درله د کومې راوړم په خپلو لاسو خو به سترګې درله تورې کړم هغه د سترګو روښنايي درله د کومې راوړم د رنګا رنګ لوپټو کور به درله ډاکړم خو هغه د پیغلو تندرستي درله د کومې راوړم جمر پې ځوانو مې خکې به درله هم راوړم خو نو منصور دې پوه کس دردی ددړه د تسکینه کینې نو دا لیونه فکر بې مړ کدر نه